آیا تاسو د خپل موبایل د سرعت د کموالي څخه شکایت لرئ؟ آیا ستاسو موبایل د کار په وخت کې ګرمیږي او بې شمېره داسې مشکلات چې ستاسو موبایل ته پیښیږي؟ سلام علیکم او وخت مو بخیر ملګرو. که چیرې تاسو موبایل ګرمیږي یا هم د چارج په اخیستلو کې مشکل لري او بې شمېره داسې مشکلات چې زه اوس لیست درته خپروم، که چیرې تاسو موبایل سره مخامخ وي، د دغو ټولو مشکلاتو حل تاسو موبایل په سیف موډ آپشن کې دی. راځئ اول د هغو مشکلاتو لیست درښیم چې د سیف موډ په واسطه هغه له منځه ځي، وروسته بیا خبرې لرو. او دا چې د سیف موډ آپشن موږ څنګه فعالوو، مخکې دو چې فعالولو ته ورشو، یوټیوب چینل سره سبسکرایب او فیسبوک پیج سره فالو کړئ. د دې لپاره چې موږ تاسو د تلیفون د سیف موډ نه ګټه واخلو، نو په لومړي سر کې به ورځو تلیفون هغه بټن چې موږ تلیفون پې ګولوو د یو څو ثانیو لپاره کلک نیسو. چې کله د سفر اول ته راځو ګوره پاور آف به د یو څو ثانیو لپاره کلک نیسو. دلته راځي ګوره سیف موډ، د سیف موډ باندې به کلیک کوو. دلته تلیفون ریسټارټ شو، نو د 2 مرحلې نه وروسته د تلیفون مکمل سیستم سیف موډ ته وړي. دلته ګورئ په چپ کونج کې لیکلي د سیف موډ، نو په همدغه حالت کې به یې د 10 دقیقو لپاره یا 15 دقیقو لپاره به پرېږدئ. دلته ګورئ مکمل سیستم یې سیف موډ ته واوښتو. نو کله چې 10 دقیقې یا 15 دقیقې پوره شوې، نو آیا تاسو خوښ یا 10 دقیقې پرېږدئ یا 15 دقیقې، نو تاسو ته خپل یو مسیج درکوي، او یا که مسیج در نه کړي نو تاسو خپله به تلیفون به ریسټارټ کوئ. یعنې ګوره پاس مسیج راکړو سیف موډ از آن، نو یا به داسې راکارته کوئ، په دو باندې به کلیک کوئ، ریسټارټ کېږي خپل تلیفون خپل اصلي حالت ته ورځي، یا به تلیفون خپله ریسټارټ کوئ، چې کله هم ریسټارټ کړو د هغو نه وروسته خپل عادي حالت ته وړي. نو حتما په یوه میاشت کې تاسو خپل تلیفون نه د سیف موډ نه ګټه واخلئ. نو دغه وه نننۍ ویډیو. تر بلې ویډیو چې زه سره احمد عباسي د نویو معلوماتو سره راځم، تاسو په لوی او بښونکي څښتن تعالی سپارم.